Çocukumuz jüpira prekiyi prediki. Çocukumuz pansi ki pansi mi diki? Çocukumuz vajri mi mi diki? Lekin ve haberi ve yad saati. Mır da zulüm himayet nuskavalay. Mır da cebar himayet nuskavalay. Mır da gla himayet nuskavalay. Mır da sütkara himayet nuskavalay. Mır da katilano himayet nuskavalay. Mlayanus maya randi. Deri haberi ne orta kavam. Deri haberi ne orta kavam. مولوی صاحب راسه راسه په قرآن به لاسه رکشیږو په قرآن به لاسه رکشیږو خدای به ګوا کړو ولس به زموږ شاهد دي ولس به زموږ شاهد دي راسه وعده وکړو د خدای سره چې موږ به رښتیا ګواهي نه پټو که زما ورور ملامت وو که زما پلار ملامت وو که زما هېل ملامت وو که زما کلی ملامت وو راسه وعده وکړو د خدای سره چې موږ به د رښتیا ګواهي نه پټوو د ورور خلاف هم د پلار خلاف هم د نیکه خلاف هم د مور خلاف هم دا د قرآن شریف آیات دی راسه مولوی صاحب دا هرې پارټۍ چې راسه په قرآن به لاس سره کښېږدو بیا به خدای ګواه کړو د ظالم او د مظلوم په جنګ کې به موږ د مظلومانو ملګري موږ به د ظالم خلاف درېږو ظالم لاس به نسو د مظلوم پر سر به لاس نسو که به دې پېښېږي به دې پېښه سي که نه کې پېښېږي نه کې دې پېښه سي د قاتل جابر دا کو چې د بل ښځې وړي بل حلالوي پردۍ مځکې قبضه کوي د هغه سره به مولوی صاحب نه ته خاندې نه رزوم سره خاندې نه به ته شادۍ لې ورځې نه بل شادۍ لې ورځم نه بیا ته د لور واده در غواړې نه بیا زه را غواړم راسئ د واده سره وکړو کله را سره کوې پر کوم میدان را سره کوې ته د توازه د قرآن کریم توازه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر مسله ناست یم راسه دا فیصله به سره وکړو سودخور ته به سلام نه اچوې د سودخور په لمانځه په مسجد کې به لمونځ نه ورکوې د سودخور سره به شناخت نه کوې د سودخور سره به اشنایي نه کوې د قرآن سره مسخرې مه جوړوئ قرآن کریم ازار لري قرآن به موږ غر کې قرآن به خلک ووایي عزیزانو نور زه په عزیزانو کار نه لرم زموږ د وطن خلک دي یوه خبره ورته کوم ځینې علما دا وایي عالمانو نوم پر پروت دی ځینې علما دا وایي ما بیا د خوشحالۍ ستونی خراب زه دنه علما دا وای دامه د علما نوم یې شدی وای قومیت قوم نستا زه وا علما حق ته د دې ټول مدرسو علما ته خاص کوم چې تاسو لږ وګورئ د موسی علی السلام پیغمبري پر چی شته موسی علی السلام ته الله پاک وای الله پاک وای وای فرعون یو غضب ولا بادشاه دا مظلومان حلالول ظلم یې کاوی ما فیصله وکړه الله پاک وایي چې زه د مظلومانو ملګری یم او ما موسی ته وویل دی ویلی شي الله پاک موسی مړی موسی علیه السلام بول او ما موسی ته وویل چې ورسه ورسه فرعون ته دا خبره وکړه د حق خبره وکړه او ورته ووایه چې زما قوم ستا له بندګۍ خلاص بني اسرائیل د موسی علیه السلام قوم دی او الله پاک د بني اسرائیل یو بچی ته چې هغه د فرعون په کور کې لوی سوی دی الله پاک حکم ورکوي وای ورسه فرعون ته ووایه د فرعون څخه خپل قوم و فرعون ته ووایه چې ستا زما قوم ستا له بندګۍ خلاص کړه غلامي الله پاک په قرآن کریم کې بندګي منلې ده د پښتون قوم غلامي خان کې منی ودی منی پیر کې منی ودی منی سردار کې منی ودی منی یو ناپو جاهل مولا کې منی ودی منی مرز پښتونخوا ملي عام پارټۍ مرز د موسی علی السلام د سنت پیروکاران یو مرز د قام غلامی په هیڅ صورت نه منو او منل کفر بول ناروای بول عزیزانو بل خبر طالبان اسار ماشام یاسین شریف وای په یاسین شریف کې الله پاک وایي مې نه ډېر بسم الله الرحمن الرحیم دوی اوس د مازدیګر خلاص کړي په یاسین شریف دې ودې وایي دویم مبین دی
ويضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا ما فاززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. نور المخلوق التوائم هذه عيسى عليه السلام دوخ كيسا كيف ياسين جريب كي الله باك ويو كل ذا دوك سوار لند پیغمبر استازي وكل تي وويل چ ورور خدای ومني د خدای پر لارسي بیا غد و سره بل درای مرګر کی هغه کلی تور نو کلی یا شي جری په داس بیان کی کلی ورته کاکا تیس پیره نصیب لاوی است زیمول چتی راغلی است بارانونه درې دل دي مجل روش په مخه خښت یو هغه ورته کاکا په خپل ناسیان بلاوی است مر سم خبر دته کو ته مش خبر نه منی هغه ورته ول ول چپسی خپل ونسی کلی په ډبر می وژو څوک ورته ونسی طالبان پر بامو اوري یو سړی د کلی د پاره ازغاستی پر کلی راغله چې وکړ یو خلک د خاورو ډاکسه دا غریبان خو سمه خبره کوي دا ومني دوی خو نو مشه مزدوري غواړي نه بده خبره کوي د خیر خبره راته کوي زه په خپله د دوی خبره ونم ما ایمان راوړي. نو یاسین شریف دا وایي چې دا یو سړی او دا درې استازي د پیغمبر دا په ډبرو هغه کلی مړه کړل په ډبرو یې مړه کړل دا کم سړی چې ایمان راوړی و دې ته الله پاک په یاسین شریف کې الله پاک وایي چې ما زیری ورکی چې مبارک دې ستا جنتی په کلي کې بل مسلمان نشته بل چا ایمان نه دی راوړی دغه یو سړی راوړی دی الله پاک وایي چې ما زیری ورکی چې ته جنتی یې ولدی غریب دا وویل وکشکې کشکې زما قوم په دا خبر وای چې الله زه جنتی کړم. زه مولوی اسمت الله صاحب دا پوښتنه کوم دا خبره کړې چې کوم نسته چې مولوی اسمت الله صاحب دا سړی خو په کلي کې یو سړی مسلمان سوی و بیا دی کم قوم شي دی څوک شي چې خدای پاکه کشکې زما قوم په دې خبره کوم خو نو هغه بلای و چې دوی په ډبرو مړه کړل قوم شته پښتو ما نه دی جوړه کړې پښتانه ما نه دی جوړه کړې د قرآن کریم آیات دی ما سره آیات سپاره یره ده قرآن کریم کې الله پاک وای وای زما د ربوبیت زما د خدایي یو نقشه داده چې د بابا آدم علیه السلام او د هوا نه بچي یو ژبه نه وای ډیرې ژبې وای دا د ملا سره ما ممبرې ذکر وم کې نور نه کوم عزیزانو ملا زموږ د وطن خلک موږ خاص ورته کوو چې مولوی صاحب خدای ته وګور راست سر سر او بل شرعي مسله درته وایم مسخره به نه بولي شرعي مسله ده خدای مکه خدای مکه موږ لاړ شو په سفر مولانا فضل الرحمن پرده کلا سرای مولوی سمیع الحق قاضی حسین احمد بیا نور ګرد دوی د پارټۍ هغه خلک لکه حیدری صاحب لکه فلانی پنجابۍ لکه فلانی سندۍ که موږ په سفر سره ولاړو دیرش کسه او دوی درې و یو زه وم دا نور ګرد دوی د پارټۍ ملګري و نظریاتي جمعیت علما اسلام جماعت اسلامي پښتانه نه وو او خدای مکه دوی درې پر لارې رامړو شو یعنې خدای مکه شرعي مسله ده خو زه د پښتونخوا ملي امن پارټۍ یم دوی د جمعیت علما اسلام دی یو د نظریاتي دی یو د جماعت اسلامي دی او ملګري یې ګرد سندیان بلوچان دي هلته که دوی رامړه شو ته د طالبانو څخه پوښتنه وکړئ هلته د دوی میراث د ماسه حیدري نیسي وړی زما دی هلته د ماسه حیدري د ماسه سومرو د ماسه فلانۍ پنجابۍ دا شرعي مسله ده د دوی میراث ما ده مینه په پارټۍ خو حیدري ورګډ دی په پارټۍ خو سومرو صاحب ورګډ دی په پارټۍ خو لیاقت بلوڅ ورګډ دی په پارټۍ خو فلانۍ دغه ورګډ دی شرعي مسله دا ده دوی درې پښتانه دي که دوی رامړه شو د دوی اس شی چې دی هغه زما ده ولې بل پښتون نشته دا شرعي مسله ده ما او تا چې میراث دي زما دی وکور خراب یې راست سرته خلاص ما میراث تا دی ستا د زما دی راست سرته خلاص کو هیڅ چاته موږ بد نه وای نه د پنجابي سره بد کوو عزیزانو خبرې ډېرې دي ما ته جفا وخت په لاس راکړ دي ورونو پښتونخوا ملي امن پارټۍ کارکنان ځان به پوهوي یوه خبره دا ده موږ انسانان
او انسانان ټول د بابا آدم علی السلام او د هوا نه بچی. دا وخت د انسانانو آبادی تر شپږ عرب ډیره په دې کې لو ونډه د کافرانو دی، مسلمانان نه دي. مسلمانان لږ دي، دا نور دینونو پر اسلام ډیر دي. د مشت جهان یو خبره کوي، چالاکي خلکو شروع کړې، خلکو دنیا ته دا خبره کړې ده. پښتونخوا ملیون پارټي کارکنان دي، خاص کر واوري او نور عزیزان چې په پارټۍ کې نه دي هغه دي غټ پرونی.